ضرور ستا د غرور د غره نه نه وبخښئ وایي زما زړګی د غیرتي زړه ماته ښه پته ده ما به ضرور ستا د غرور د غره په سره نظم دی چیغه د جناب پر ټپړۍ ناست دی د جناب پر ټپړۍ ناست دي د خوشحال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کې د سیدال د مسلک خلک د جناب پر ټپړۍ ناست دي د خوشحال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کې د سیدال د مسلک خلک پسرلی د ژوند بایلو د زرغون بیرغ په سوري خوشحالۍ د یخترونو د غمو په بدل پلوري که هر څومره لمبې زور شي دوی به هیڅ نه ځینې ښوري پر وطن راګډ ناتار دی دوی په برندو ورته ګوري بیخي شومه د جمود سو مخې چپ د لمر له لوري هیڅ له ځایه نه خوځېږي د دیوال د مسلک خلک او خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک سروکار نشته له ننګه ګزاره ده په سپیتانه اوس د شرمه رژېدلي کار یې نشته په مېړانه که لښکر دی که یې میر دی لاس پر سر دی د ایمانه او نه خبره ته غوږ نیسي نه په ګرم وي نه په شپیانه زه وطن په چا رایو کړم چا له ورسم میرویس خانه چې پالي د تقسیم کرښې د ابدال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک په درواغو یې ستایلي که یې پوهه که یې ننګ دی په عالم یې نه ګډېږي که یې مینه که یې جنګ دی اوس سینې دي او زخمونه اوس یې تورو کړی زنګ دی لاره لکه ځینې ورکه ارت ژوند ورباندې تنګ دی په دستار وهي ملنډې اوس یې نیت کړی د لنګ دی په کچکول کې اوس دال غواړي هاده ډال په درواغو یې ستایلي که یې پوهه که یې ننګ دی په عالم یې نه ګډېږي که یې مینه که یې جنګ دی اوس سینې دي او زخمونه اوس یې تورو کړی زنګ دی لاره لکه ځینې ورکه ارت ژوند ورباندې تنګ دی په دستار وهي ملنډې اوس یې نیت کړی د لنګ دی په کچکول کې اوس دال غواړي هاده ډال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک موږ لا ګورو ورته ناست یو او لا کار اخلو له صبره اوس د هند کجرۍ په پټ کې پښتنې شولې بې سطره پنجابي غېږه توده کړه هم په نالې هم په بکره ناموس ورکړې ډوډۍ واخلي ګزاره یې ده له فقره د خپل ژوند په پټۍ سوځي زموږ سرتوره لکه ابره په مړو سترګو زندګي کړي د جلال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک چې وطن و په ساتلی اوس هغه ورته بلا شو د دښمن د لښکر مل سو هر طالب چې راملا سو دا لا نقشې د زیوال دی چې هم قهر هم صدا شو اوس مو طرحه ځینې کېږي خدای خبر چې بیا په خلا سو د ټپو او اذان خلک به پای پاخه سره جلا سو ویروي مو وهي کریږي د بلال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک ټول خانان پلمه شول چې څه خوري نور پسې غواړي په تلاش د غویمې دي رایستلې صوباړې د هوس تندې اخیستې برملا وهي رمباړې دوی د خپل ذات غلامان دي دوی د بل کمبل انغاړي دوی په غم په شادي نه دي که څوک خاندي او که ژاړي داسې ښایي دا خانان دي د دجال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک ټول وطن لمبې لمبې دی وطن ټول تنور دی په دې اور کې یې لا شته دی که څوک ګرم دی که ماندور دی
پرې کوي مو د تن غوښې وخت زمان راته انبور دی راکوي د غوږ پیچونه د لاهور د لشعور دی په خلوت مو ننوتی د دې تریخ دور منصور دی څوک اوس نه خوري د ښکار غوښې سود دال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک دا وطن به څه جوړېږي دا وطن به څه آباد سي سوکالۍ به څنګه راسي دا ولس به څنګه ښاد سي انترې به څنګه وایي هره خوله چې په فریاد سي چې د بل په توره ویاړي خپل تاریخ به څه وریاد سي د سړو اوبو په تنده به پای مړه شي او برباد شي چې منګې په کاڼو ولې د کلال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک خپل وطن یو کول غواړم زه په څه شي ملامت یم ما د چا تاوان دی کړی چې دیوال د خپل عزت یم زه چې وایم ځان وایم دوی د لر او بر ملت یم د ولس مینه کوم ځکه کړ پر دې علت یم مینه خپله یو فطرت دی زه پالونکی د فطرت یم له هجرانه څخه بد مې د وصال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک د سورګل تراشلي خلک قصیدې وایي د خان چلوي قلم بې ځایه د اجمل پیروانان خدای خبر چې بل به راشي د زخمي روح ملنګجان چنارونه اوس هم ستایي خو درد نه لري کاروان یا سافره اوس ته نه یې اوس پر ما راځي پیریان د وطن تر بوټو تېر سو د ننګیال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک په ژورو بدل سوي د وطن بډایان سپینه که موږ مرو او که پاتېږو دوی څښي راڅخه وینه د سرو وینو ارزاني د خو قدغن پروت دی پر مینه صبر کړه صبر به کاندم راته تل وایي شیرینه بس له لرې سره خپل یو ما اوس کاڼه ګلورینه له ژوندونو مو بېزار کړي د جنجال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک چې یو وس ورسي دوی خو باچا خان سوځي په اور کې الف جانه به یې رې کړي صمد خان سوځي په اور کې هم اجمل لوخړه غواړي هم رحمان سوځي په اور کې هر چې چغه ته راوځي ها زبان سوځي په اور کې چې کښته یې ته اور ورکړي دوی خپل ځان سوځي په اور کې پکې ساه اخیستی نه شي د سور تال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک درځئ واړه سره یو شو بدرګه کړو د کام چغه د ناموس پوښتنه وکړو شو د ننګ او د نام چغه پښتنې کړو بیا پتمنې شو په دغه مرام چغه تورلنګی د کلي بند کړو دا پکښې شو تمام چغه هر ناتار په کام راګرځي پسې وړو به مدام چغه بې له چغې مو پرېږدي نه د چغال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک د جناب پر ټپړۍ ناست دی د خوشحال د مسلک خلک خپل لښکر ته توپ لنګر کړي د سیدال د مسلک خلک د پروژې څخه دا وایم بیا بس بیا صاحب تاسو ته ډېر اوږد زمزمه نظم او دلته به خود ژبې پرې کېږي د خبرو په نوم دلته به خود ژبې پرې کېږي د خبرو په نوم تل چې د مرګ ژړاوې اورم د سندرو په نوم دغه کار